اسلام آباد به د وري په دویمه د اسلامي همکاریو د سازمان د غونډې کوربه وي. د شاه محمود قریشي په وینا چې د دغې غونډې اصلي ټکی به افغانستان وي. پر افغانستان د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته دا دویمه غونډه ده چې د پاکستان په کوربتو په اسلام آباد کې جوړیږي. وبلیدل شي چې دغه غونډه به د افغانستان په اوسني وضعیت څومره مثبت اغیزه ولري. ومو غوښتل چې په نننۍ خپرونه کې په همدې موضوع خبرې وکړو. سلام او وخت مو په خیر. زه بریالی ساحل یم او تاسې بدلون خپرونه ګورئ. په خپرونه کې راسره میلمانه دي سیاسي شنونکي جاوید مومند، همداراز سید هاشم امین او د سکایپ له لارې راسره له ایران څخه ګلاب الدین خپلواک میلمانه دي. تاسو ټول ته ډېر زیات ښه راغلاست وایم. خپلواک صاحب، غواړم چې د خپرونې لومړۍ پوښتنه له تاسې پیل کړم. دغه غونډه چې په پاکستان کې جوړیږي څومره ارزښت لري؟ لومړی به یې تاسو واورو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن ساحل صاحب، سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته، امین صاحب ته، مومن صاحب ته او تاسو تخنیکی همکارانو ته او د افغانستان مجاهد ملت ته. کوم ډول تاسو راسو د او آی سی یا د اسلامي هیوادو د همکاری سازمان په اړه باندې څومره به د افغانستان پر موضوع باندې اغیزه ولري او څومره به مهم میدانات چې په اسلام آباد کې ترسره کیږي؟ خپله او آی سی په 1990 کال کې د مراکش په روبات ښار کې د یو تعداد اسلامي هیوادو په هلو ځلو رامنځته شو چې افغانستان د همدغه سازمان دائمي غړیتوب لري. بله. او همدغه سازمان او 50 غړي هیوادونه لري چې مختلف اسلامي هیوادونه د همدغه سازمان تر چتر لاندې فعالیتونه کوي. او د دې سازمان مهم او موخې او اهداف همدا و چې په اسلامي هیوادو کې صلح، ثبات او نور موضوعات، کړکیچن موضوعات په اسلامي هیوادو کې رامنځته کیږي، دغو د حل لپاره به کار کوي او په بشري مسایلو کې به کار کوي، اقتصادي، تعلیم او تحصیل او نورو مسایلو کې به همدا سازمان فعالیت او کړنې به ترسره کوي. او یاد دې نه وي چې او آی سي د یو این راوروسته، یعنی د سازمان ملل راوروسته، دویم نړیوال بین المللي او دولتي سازمان دی چې په نړۍ په سطح فعالیت کوي. موږ تاسو ولیدل چې د اسلام آباد مخکنی د او آی سي کنفرانس په اسلام آباد کې د خارجه وزارتو د اسلامي هیوادو د خارجه وزارتو په کچه جوړ شوی و. په هغه کې هم ډیر مهم لاسته راوړنې او ډیر مهم رول یې ولوبوي. همدغه اسلامي هیوادو د سازمان، د همکاري سازمان. بله. په خپله که موږ او تاسو راسو وګورو، د افغانستان په اوسني وضعیت کې همداسې یو غونډه رابلل د افغانستان د ستونزو د حل او د کړکیچ د حل لپاره دا ډیره خپله یو مهمه موضوع ده چې د دنیا دویم نړیوال بین المللي سازمان راځي او د افغانستان پر محور باندې بحث کوي او مختلف هیوادونه لکه موږ او تاسو چې ولیدل په لومړۍ ناسته کې چې په اسلام آباد کې ترسره سوله، هلته د اسلامي هیوادو د نمایندګانو ترڅنګ د مختلفو هیوادو، د اروپایي هیوادو او د مختلفو نړیوالو سازمانونو استاد هم هغه غونډې ته رابلل شوي وه. نو ځکه خپل نفس د برگزاري او د دایره کولو د همدغه کنفرانس د افغانستان پر محور باندې زه فکر کوم ډیر یو مهم او ډیر ستره موضوع ده. خپلواک صاحب، غواړم یو ټکی ته اشاره وکړم. د مخکې مې هم یادونه وکړه د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته دا دویمه غونډه ده چې د پاکستان په کوربتوب ترسره کیږي. اوس پوښتنه دا ده، هلته هم چې کله دا غونډه جوړه شوه نو تمه ترېنه ډېره کېدله، خو هلته عمران خان او د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي هم د افغانستان په اړه داسې مثبت غبرګون ونه ښوده. هغوی دا ویلې چې اوس هم موږ دې ته چمتو نه یو چې اسلامي امارت په رسمیت وپېژنو. دا ځل به یې له هغې ناستې سره توپیر څه وي ستاسې په اند؟ زه فکر کوم همدغه
چې د اسلامي امارات موږ تاسو کراس وو پر دې باندې یو چیرنه ولرو د وخت چې افغانستان د شوروي اشغال کې وو د اسلامي هیوادو د کنفرانس کې اصلا افغانستان هیڅ عضویت نه درلود او عضویت په تعلیق کې راغلی وو. نو وخت چې اسلامي امارات راځي او دا کنفرانس پاکستان کې دایره کیږي د اسلامي امارات وزیر خارجه ولبلل کیږي، زه فکر کوم همدغه د دې په معنا ده چې په یو نوعه باندې زمینی او په یو پټ نوعه باندې خپله همدغه اسلامي هیوادو د افغانستان اسلامي امارات په رسمیت پیژندلی او پرمختګ کوي. او بل خبره دا وخت چې د اسلامي هیوادو په کنفرانس کې د افغانستان په نمایندګۍ د افغانستان د ملت په نمایندګۍ د افغانستان د اسلامي امارات وزارت خارجه څخه غوښتنه کیږي، اول ته هغه کولای شي چې خپل خبري وړاندې کړي او د افغانستان د کړکیچ موضوعات وړاندې کړي او تر نړۍ او نړیوالو او تر اسلامي هیوادو تر استازو یې ورسوي. همدا خپله یو ډېره مهمه او د بحث موضوع ده. نو زه فکر کوم همدغه راتلونکې غونډه کې به هم د افغانستان پر اقتصادي موضوعات او هغه موضوعات چې په اولې غونډه کې د او آی سی سازمان هیوادو غټ هیوادو وعده کړې وه چې هغه د 4.5 میلیارد ډالر طرحه وه، پر هغې باندې به بحث وشي او کوم وعدې چې دوی کړې وې چې هغه خپل د سفارت خلاصول په کابل کې ول هغه سفارت یې فعاله شو. او زه فکر کوم همدغه غونډه هم د هغه سفارت د اسلامي هیوادو د کنفرانس سفارت په کابل کې خلاص او د هغه په هڅو باندې روانه ده. نو کېدلای شي چې همدا غونډه د هغې غونډې سره د هغې غونډې د کوم وعدې چې په هغه غونډې کې سوي وې د اسلامي امارت سره او د افغانستان د خلکو سره د هغې غونډې د دوام او د فعالیتو د دوام او د هغې غونډې د نتایجو د بررسي کولو چې څومره دا نتایج چې په هغه غونډه کې څومره وعدې سوي وې هغه څومره عملي سوي دي، او اسلامي امارات چې کوم وعدې د استیک پر سر باندې و نړیوالو ته او اسلامي هیوادو د همکاریو سازمان ته ورکړلې راغو باندې به چیړنه وشي چې هغه څونه اسلامي امارات عملي کړي څونه خپل هغه هیوادو او هغه سازمانو چې د همدغه کنفرانس پر حاشیو کې د اسلامي امارات ته هیئت سره وکتل څومره به هغه عملي کړي. نو زه فکر کوم دا غونډه به د نتایجو پر اساس وي او که همدغه نتایج اسلامي امارات شعه عملي کړي وي او هغه هیوادونه چې هلته غړي وه یا هغه سازمانونه چې هلته شرکت درلود او د اسلامي امارت سره وعدې وکړې هوډونه وکړل که هغه هم ښه عملي کړي، فکر کوم چې دا ور به اسلامي هیوادونه د نړیوالو څخه خصوصا د امریکا څخه هغه د بندیزونو د لرې کولو غوښتنه وکړي چې کوم بندیزونه اقتصادي او سیاسي بندیزونه چې امریکا او نورو هیوادو لګولي دي. ډیره مننه مومن صاحب. مخکې هم ما یادونه وکړه په خپله شاه محمود قریشي په تېره غونډه کې دوی هم ویلي وو چې اوس د افغانستان امنیت چې ده دا خوندي نه ده او د ډاډ وړ نه ده، همدې ته په اشارو سره منفي غبرګون ښودلی و. رابشو دې ته دغه غونډه چې د شاه محمود قریشي په وینا چې اصلي ټکی او هدف به هم د افغانستان ستونزې وي او د افغانستان په اړه به پکې خبرې وشي تر څو دغه موضوعات دغه ستونزې حل شي، ولې اوس خو امنیت هم خوندي ده، دلته ډاډمن امنیت مونږ لرو، امنیت ښه شوی ده، اوس خو د دوی دغه خبره هم چې دوی کړې وه برعکس ده، ولې دغه غونډه په افغانستان کې نه جوړیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سایل صاحب سلامونه تاسو ته، امین صاحب ته او خپلواک صاحب ته او د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته وړاندې کوم. ګورئ، تېره غونډه هم چې موږ نیوکه همدا وله چې باید داسې یو هیواد کې دا غونډه ترسره شي چې هغه یو بې طرفه او بې پرې هیواد وي، ځکه پاکستان هغه یو هیواد دی چې افغانستان د تاریخ په لړ کې چې دا 40 کاله جګړه پکې تېره شوې ده په افغانستان کې، افغانستان پکې ښکېل، پاکستان پکې ښکېل و. دا باید داسې یو هیواد کې ترسره شوی و لکه جده، لکه سعودي، لکه نورو هیوادونو کې چې حداقل دوی په سمه توګه هغه مدیریت کولی شو او لاسته راوړنې درلودې. ما تېر کې ویلي و چې هغه غونډه چې ترسره شوه، ګوري، دا اسلامي همکاریو سازمان ده، نه اسلامي و او نه پکې همکاری وه، ځکه ګوري موږ او تاسو وایو چې په اسلامي همکاری سازمان کې 15 هیوادونه دي غړي، سمه ده؟ چې 15 غړي دي، دوی د غرب په مقابل کې
ولی دوی نه راپورته کیږي داسې اسلامي هیواد کې چې کومه ستونزه رامنځته کیږي دوی ولې نشي الولی. ګورئ د اسلامي همکارۍ سازمان چې څلور قارې د نړۍ غړي پکې لري، تاسې وګورئ په خپله اسلامي سازمان همکارۍ همدغه یو هدف دا ده چې په کوم هیواد چې استعمار اشغالګر یا هغه اشغال شي دوی پر وړاندې راپورته کیږي. دا یو هدف د دوی یو مخه د اسلامي هیوادونو سازمان همکاري. ولی افغانستان چې یو بنسټي ښودونکی ده د دې سازمان او دلته غړیتوب لري، دا په شل کالو کې چې د طالبانو جګړه وه له نړیوالو سره، هغه وخت هېڅکله وخت یو اسلامي هیواد هم غږ پورته نه کړ چې دغه جګړه ناروا ده، روا ده، جایز ده، نه ده، جهاد ده، څه ده. او یو موخه یې همدا ده چې د استعمار پر وړاندې باید موږ راپورته شو چې افغانستان استعمار شوی و، اشغال شوی و. هدف دلته دا ده چې اسلامي نړۍ هیڅ کله وخت هغه جرأت چې باید دوی وکړي په نړۍ کې چې حداقل دوی یو طرف واقع شي غرب سره، او بالاخره هغه کومې ناخوالې چې په یو هیواد کې رامنځته کیږي د دوی پر وړاندې راپورته شي، داسې کوم کار نه ده ترسره کړی. ګوري شپږ اووه میاشتې د اسلامي امارت تیر شوی ده، هیڅ یو هیواد په دې نه ده توانېدلی چې دوی په رسمیت وپېژندل شي. حتی همدا اسلامي هیوادونه اوس ګوري دا د شرم ځای نه ده چې که چیرته سبا یا بل وخت امریکا، اروپایی هیوادونه یا بل یو هیواد راپورته کیږي افغانستان پر رسمیت پیژني، او اسلامي نړۍ بیا وروسته اسلامي هیوادونه راځي دوی پر رسمیت پیژني، دا به د شرم ځای ده. غوی تم ځکه چې موږ ورسره ګډ مشترکات لرو چې هغه زموږ دین ده. شاه محمود قریشي هم یو یادونه هم کړې ده، ویلې دي چې افغانستان اوس په ډېر بد وضعیت کې ده او باید ورسره همکاري وشي. د همدې غونډې د اعلامولو په ګورې دا تېره غونډه هم چې ترسره شوه دلته همکاری، خو تاسې ولیدئ هغه بشري مرستې چې موږ ته غرب اوس موږ ته اعلانوي لکه امریکا، لکه اروپایي هیوادونه، لکه د ملګرو ملتونو سازمان، اسلامي هیوادونو غیر له دې چې موږ ته هغه صحي په برخه کې همکاري کړي، داسې یو همکاري نه ده ترسره کړې چې د افغانستان درد دوا کړي. او بل دا چې پاکستان یو خوانه افغانستان ته لابي کوي، له بل خوانه افغانستان ته جنجالونه جوړوي. داسې یو هیواد ده، ما مخکې هم تاسو یادونه وکړه چې حداقل د افغانستان په ناورین کې، د افغانستان په دا جګړې کې دوی مستقیما لاس درلوده. اوس ګورې تاسو مخکې منفي خبرې اوس دارنګه یو غونډه رابلل مومن صاحب، هدف مې دا ده چې دوی هم د مرستو خبره کوي. اوس چې دی وایي چې باید د افغانستان سره مرستې وشي، غونډه رابلل شي، او اصلي ټکی هم افغانستان وي، د کوم امتیاز په لټه کې ده؟ غواړي څه وکړي پاکستان؟ ما مخکې په دې بحث کړی ده چې په سیمه کې هیوادونه یا په نړیواله توګه کوم هیوادونه چې غونډې رابلي یا هم د افغانستان پر وړاندې غونډه جوړوي د دوی ټول ملي ګټې دي پکې. ګوري پاکستان هغه تېره غونډه هم چې ترسره شوه هلته ګوري تاسو پاکستان خپله عربستان کوربهتوب کول، پاکستان سخت نیوکې کول په سعودي، یعنی دا په دې معنا ده چې هلته څو مسایل مهم یادونه وشوه. یو دا ده چې اوس پکې ختیځ هیوادونه له پاکستان سره هغه کومې چې ژورې اړیکې دوی درلودلې اوس هغه اړیکې نه لري، ځکه چې پاکستانیان اوس وګوري د تیلو قرارداد له ایرانیانو سره لري چې ایران له سعودي سره جوړ نه ده. د دې لپاره پاکستان هم دې په لټه کې ده چې حداقل دغه هیوادونه همغږي کې سره او نړۍ ته وښیي، په خاصه توګه امریکا ته او نورو هیوادونو ته وښیي چې اوس هم موږ د افغانستان په تړاو رغنده رول لوبولی شو او په افغانستان کې اوس هم موږ برلاس یستو. یعنی کوم امتیاز چې بیا دوی غواړي، ځکه پاکستان د تاریخ په لړ کې هر اقدام چې د افغانستان پر وړاندې کړی دی دوی یو امتیاز ترلاسه کړی. ګوري د مجاهدینو په وخت کې، د جهاد په وخت کې هم د افغانستان مجاهدینو نه ملاتړ کوه، ولی د ملاتړ په صورت کې له امریکا نه امتیاز اخیستی، له امریکا نه مرستې اخیستی. ولی تاسو ولیدئ چې همدغه مجاهدین چا ټوټه ټوټه کې همدا پاکستان وکړه، حتی د همدغه د مجاهدینو په ویشلو کې امتیاز ترلاسه کړ. اوس هم پاکستان نه غواړي چې دلته بې امتیاز پات شي. حتی اوس وخت کې پاکستان ګوري یو سخت رقیب په سیمه کې هندوستان دی، او بل دا چې د هندوستان رقیب چینایان هم دي. دلته ګوري چین یو استراتیژیک ملګری ده د پاکستان. په دا اوس وخت کې ښیي چې نور هیوادونه ته ښیي چې موږ په افغانستان کې برلاس یستو، موږ افغانستان کې چې څه وغواړو هغه ترسره کولی شو، دغسې غونډې هم کولی شو چې د نړۍ په سطحه دویم دولتي سازمان ده، د اسلامي کانفرنس سازمان ده. ولی متاسفانه بدبختانه زه په دې باندې اوس هم وایم چې اسلامي همکاري سازمان کانفرنس هغه رقم چې لاسته راوړنې باید درلودلې نه لري. حتی ګورې د اسلامي همکاري سازمان یو فرا سیمه ایز سازمان ده، فرا منطقه ایز سازمان ده. دا په دې معنا ده چې تاسو وګورئ د شانګهای
اسلامي کانفرنس لا سره ورن ته وګوري بیا راسي د اسلامي سازمان کانفرنس لا سره ورن ته وګوري یعنی هغه سیمه ای سازمان ده ولې لا سره ورن وګوري د دې لپاره چې هغه هم غږی دي د هغه پر راس کې روسان دي چینایند دي کولای شي چې حداقل هغه هوادونه دلته رقابت مدیریت کې او بل اخر دوی د خپل هغه د غړو په ګټه باندې کار وکړي افغانستان هم مستاسي وګوري 15 هوادونه چې دلته غړیتوب لري آیا د دوی دغه شل ډیر هوادونه چې افغانستان پر رسمیت وپیژني دا نور نړۍ نشي کولای امریکا مجبوره کیږي اړکې دي چې دوی د رسمیت وپیژني خو د دې لپاره چې هر هواد وس د خپل د ملي ګټو په لاټ کې په لاټه کې ده او بل دا چې هغه لاسراوړنې هغه فعالیتونه چې باید دوی درلودې تر دې دمه هیڅ سم نه دي کړي حتی پاکستان ګوري پاکستان یو لخوانه لابیګری کوي نړۍ ته وایي چې تاسو په رسمیت پیژنئ په خپل افغانستان په خپل پاکستان بیا نه راپورته کیږي چې اسلامي امارت د په رسمیت پیژندل شي و سوال هم دا ده چې ته خو لابي کوي د دې لپاره چې طالبان د په رسمیت پیژندل شي ته ولې په رسمیت نه پیژنئ خو سوال دا ده ته خو یو په سیمه کې تم یو قدرت دی پاکستان هم یو قدرت ده هند هم یو قدرت ده چین هم یو قدرت ده په اوس وخت کې ولې دوی دا جرأت نه کوي د دې لپاره چې هیڅ وخت دغه هیوادونه د خپل هغه سیاسي پرستش تر پوښتنې لاندې نه راولي دوی دې ته منتظر دي چې ملګري ملتونو سازمان څه کوي او په خاصه توګه هغه هیوادونه چې د امنیت شورا غړیتوب لري 15 هیوادونه دي چې دغه د نړۍ مدیریت نړیوال سیاست مدیریت هم د دوی په لاس کې ده دوی څه کوي دوی ته منتظر دي اوس که چیرته دوی راپورته کیږي دوی دا ویره لري چې کیدای شي اسلامي امارات بیا هم لکه شپږنویم کال غوندې دوه درې هیوادونه په رسمیت وپیژني نورې ونه پیژني ولې اوس هغه افغانستان نه دی اوس هغه افغانستان توپیر کړی ده اوس طالبان هم هغه طالبان نه دي اوس هر څه توپیر کړی دلته سیستمونه دي دلته ځوانان دي نهادونه دي ټولنې دي هر څه دي د دې لپاره زه فکر کوم چې اوس هیوادونه دغه اسلامي کانفرنس سازمان هم چې دغه غونډه په افغانستان کې جوړه شوې وه ښه به نه وه عموما صاحب کچېرې ځکه اوس وخت کې خو اسلامي امارات په رسمیت نه ده پیژندل سوی تاسو ګورئ چې موږ ډیپلوماتیک اړیکې نه لرو هیوادونو سره حتی ځینې سفارتخانې هم تاسو ګورئ لکه امریکا که نور هیوادونو کې وتړل شولې د دې لپاره تر دې دمه زموږ دغه نوی نظام چا په رسمیت نه ده پیژندلی ولې که چېرته دا اسلامي سازمان کانفرنس واقعا په افغانستان کې دغه غونډه ترسره کړې وله چې حداقل دلته خلکو ته یو اعتبار فضا هم بالکل فضا برابره کړې وله دا به ډېر ښه وو او ښه لاسته راوړنه هم وله او بالاخره هغه کومې اندېښنې هم چې ولې شریکېدلې ولې په اسلام آباد کې او بیا په خاص توګه په پاکستان کې زه په خپله شخصا مخالف یم ولې دا چې په نورو هیوادونو کې لکه جده کې لکه قطر کې لکه سعودي کې په دې هیوادونو کې که چېرته داسې غونډې ترسره شوې ولې له دې ځای نه باید ډېر زیات لاسته راوړنې ځکه چې موږ ته یې ښه نیت نه دی ډېره مننه امین صاحب په تیر کې هم ورته غونډې جوړې شوې دا دویمه غونډه ده چې په پاکستان کې د اسلامي امارت راتګ نه وروسته دویمه غونډه ده چې هلته جوړېږي څه فکر کوئ چې دا ځل به کومه رښتیا هم کومه لاسته راوړنه ولري بسم الله الرحمن الرحیم زه هم په خپل وار سره تاسو میلمنو دواړو درنو او همدارنګه تاسو ټولو کارمندانو او لیدونکو ته سلامونه وایم وعلیکم السلام که موږ د اسلامي همکاریو سازمان یو وای سي دغه وروستۍ غونډې وارزو یعنی هغه سوات انالیسیس یې وکړو چې د قوت ضعف او فرصتونو د ننګونو نقطې په نظر کې ونیسو نو د افغانستان دپاره ډېرې غټې لاسته راوړنې لري دا سوال په خپل ځای باندې دی چې مخکې مومن صاحب ورته اشاره وکړه یا خپلواک صاحب چې په پاکستان کې جوړېږي او که تاسو سوال وکړه دلته دلیل دا ده چې زما په نظر باندې پاکستان ته افغانستان په اوس وخت کې د سیاست په لومړي سر کې قرار لري او د افغانستان نه لکه څنګه چې هغوی وایي او څرنګه چې هغه ګراوند ریالټي یا عیني واقعیت دا ده چې د افغانستان نه پاکستان او د پاکستان نه افغانستان ډېر متضرر دی یعنی یو د بل نه ځکه په خپل منځ کې ډېرې اوږدې پولې لري ډېر زیات مشترکات لري مذهبي سیاسي همدارنګه ژبني او فرهنګي ټول مسایل شامل دي نو په دې خاطر باندې پاکستان ډېره زیات کوشش کوي چې په افغانستان کې خپل نفوذ وساتي په هر لحاظ باندې چې وي دا چې د افغانستان لپاره فرصتونه څه دي دغه سي غونډو مهمه خبره ده چې د افغانستان لپاره د افغانستان د اسلامي امارت د په رسمیت پیژندلو لپاره په نړیواله کچه یو لوی ذهنیت سازی کیږي ځکه و 50 هیوادونه چې د یو هیواد د یو نظام یا د یو حکومت په حکله بحث کوي په یو مملکت کې او بیا هغه هیوادونه تقریبا د ډیرو غټو ملتونو نمایندګي کوي همدارنګه هم امین صاحب ډیر غټه تمه کیدله یعنی هغه څه چې تمه کیدله موږ ولیدل عملاً دا فرصتونه درته وایم مثلا هیچا د افغانستان د اسلامي امارت په خلاف باندې د مقاومت جبهه تمویل نکړه
هیچ حتی د امریکا په شمول ټولو دا ډیره غټه لسته راوړنه ده. همدارنګه مثلا په غیر مستقیمه توګه لکه څنګه چې خپلواک سب اشاره وکړه، په غیر مستقیمه توګه همدغه د ترکیه کې تاسو پرون ولیدل بل ورځ چې سفارت ته نمایندګان وزیر د افغان د اسلامي امارت وزیر خارجه لاړه، همدارنګه په ایران کې په خپل پاکستان کې په ځینې هیوادونو کې تاسو پرون یو راپور به اوریدلی چې د ډیرو نمایندګۍ چې په افغان د افغانستان نمایندګۍ په نړۍ کې دي هغه ډیر ډیپلوماټانو ویلي وو چې په موږ باندې اسلامي امارات خپل فشار راوړی دی او خپل کسان یې معرفي کړي دي. معنا دا ده چې هغه هیوادونه مرسته کوي د افغانستان د اسلامي امارت د نمایندګانو ځای په ځای کولو کې په غیر مستقیم. دا مهمه خبره ده. بله مسله په فرصتونو کې موږ دا ګورو چې په افغانستان کې عملاً اوس جګړه نشته او دا ډیره غټه لسته راوړنه ده اسلامي امارت چې په ټول افغانستان باندې په سل فیصد خاوره حاکم دی او دا حاکمیت یې خپل ثابت کړی، تعلیمي ادارې خلاصې کړلې، تحصیلي ادارې خلاصې کړلې، صحي برخو کې خدمات روان دي. همدارنګه په ټولو نړیوالو تعاملونو کې یعنی ډیر متوازن سیاست کوي اوس، لکه څنګه چې مخکې مومن صاحب ویل چې هغه اسلامي امارت نه دی چې شل کاله پخوا و، یعنی ډیر زیات دا خلک میچور شوي دي په سیاسي لحاظ باندې او پوهیږي چې څنګه د چا سره څه رقم تعامل وکړي. نو دغه ډېرې غټې لاسته راوړنې دي. البته چالشونه او ضعف نقطې هم شته دی. هغه دا دي چې مثلا په اوس وخت کې متاسفانه چې د افغانستان اقتصاد سقوط دی، بالکل په پښو ولاړ نه دی، په پښو ولاړ څه چې بالکل هغه اچرخه نه تاویږي. د افغانستان افغان همدا اوس نه چاپیږي، د افغانستان په اقتصادي پیسې بندې شوي دي په نړۍ کې. همدارنګه د افغانستان دپاره په هغه شکل چې په کار د لابي نه ده شوې لکه تاسو چې څنګه مخکې ویل، همدارنګه که چېرته دغه فرصتونه د لاسه ووځي امکان دی د هر څه شته دی، بې ثباتۍ امکان شته دی، د جګړو امکان شته دی، د عدم رسمیت پیژندلو په امکان شته دی، د اقتصادي نور هم انساني او بشري بحران امکان شته دی. نو مهمه خبره د حل لار دا ده چې دا ټول فرصتونه او ننګونې او ټولې دغه کم چې موږ او تاسو هغه لرو، یعنی د قوت نقطې لرو، دا ټول په نظر کې ونیسو، بالاخره هغه مثبت ټکي زیات دي، هغه د قوت ټکي زیات دي. همدغه د فرصتونو یو مجموعه موجوده ده چې خوشبختانه اسلامي امارت مشران همدارنګه نړۍ کې چې موږ سره کم خلک متضرر دي، کم هیوادونه خصوصا دا نږدې هیوادونه یعنی زموږ دې مسایلو ته متوجه دي چې په افغانستان کې نور د جګړې دوام د ټولو هیوادونو په تاوان دی، د ټولو هیوادونو، هغه که ابر قدرت دي او که کم قدرت دي. نو په دې خاطر باندې هم اسلامي هیوادونه کوشش کوي، هم او آی سی، هم دارنګه نور هیوادونه چې افغانستان اسلامي امارات بل اخر هغه شروط ته چې دوی یې خدي په قطر کې کم معاهده او غژمنې شوی دي هغه هم تطبیق شي او بل اخر په افغانستان کې یو باثباته نظام د ټوله دنیا او د سیمه او د افغانستان د خلکو په ګټه ده. مهمه خبره دلته بل دا ده چې د اسلامي هیوادونو همکاریو سازمان ټول هیوادونه او ټول حکومتونه